د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ټولو قدرمنو اورېدونکو او کتونکو ته، څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ او که څوک به بیا موږ وروسته ګورئ، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست. ملګرو، تاسو به په عنوان کې لیدلي چې موضوع نن ده د پاکستان په تجزیه کې د افغانستان ګټې. ځکه موږ ډېر زیات ځینې لیکونکي یا د ځینې تجزیه چې سیاسي تجزیه کوي، هغه ځینو داسې تجزیه کړې ده چې که چېرته پاکستان تجزیه شي نو دا به د افغانستان او د ایران تجزیه ته لاره هواره کړي، یا به دا د دوی دپاره به داسې یو بله دغه لکه مقدمه به یې داسي. خو دا خبره داسې ده چې موږ تر څو پورې چې موږ فکر کوو د پاکستان په تجزیه کې د افغانستان ګټې دي، تاوان پکې نشته. ځکه یو خو به داسې شي چې افغانستان به بیرته خپله خاوره ترلاسه کړي، د پښتونخوا او بلوچستان، او دې سره به لوی افغانستان جوړ شي. دې سره به زموږ نفوس چې دی هغه به زیات شي، او دا کله د کوم ځای نه چې په افغانستان کې مداخلې کېږي او لاسوهنې کېږي او د جنګونو دپاره لاره برابرېږي، پاکستان به کمزوری شي او قوت به ختم شي. ځکه چې همدغه څومره چې پاکستان پیاوړی کېږي، همدومره په افغانستان کې لاسوهنې د دوی زیاتېږي، او هلته داسې ګوندونه لیکوالان په افغانستان کې ځینې د ځینې قومونو وړوکي ګوندونه دا په کنټرول کې راولي او بیا د افغانستان پسې خبرې کوي یا د افغانستان نه د ځان د جلاوالي دپاره کار کوي. ځکه که موږ تاسې وګورو، یو څه موده مخکې دغه مسله چې وه د په استرالیا کې یو افغان بازار و چې هغه هم هزارهګان چې د پټې هزارهګانو هلته تللي وو، د پاکستاني استخباراتو په لمسون باندې هغوی هلته داسې یوه موضوع راپورته کړله چې موږ دغه بازار نوم د بامیانو بازار په نوم باندې کوو، او دې ته بیا ځینې وخت کې بیا دا یوه غږ به هم کوو چې لر او بر یو هزاره. مسله داسې ده، ځکه دوی ته که هزارهګان دا سوچ کوي نو دا باید دا فکر هم وکړي چې خپله په کوټه کې چې دوی چېرته اوسېږي هلته د پښتنو اکثریت دی، او دوی ته چې دی ځینې وخت کې که په دوی باندې ظلمونه کېږي، هغه پښتانه د دوی غږ پورته کوي. د دوی سره کله که د ریاست د خوا نه هم ظلم کېږي، د پنجابي ریاست له خوا نه هم پښتانه د دوی سره ودرېږي، او که کوم بل قوم په دوی باندې ظلم کوي یا دوی دغه کوي دا ځپي یا ټکوي، نو دا پښتانه دي چې دوی شاته ولاړ دي. خو دوی ناپوهه دي، ځکه دوی هغه ځینې کسان چې د پاکستان د استخباراتو سره کار کوي، هغه د پاکستاني استخباراتو څخه پیسې اخلي او هغه بیا دغه کارونه کوي. هغه خپله د هزارهګانو د قوم قصه کې هم نه دي. موږ مسله خپله بېرته خپلې مسلې ته راځو. نو د پاکستان په تجزیه کې افغانستان ته هېڅ قسم ضرر نه رسېږي، بل دا چې په افغانستان کې ډېر لږ بلوڅان دي، او په کوم بلوڅان چې د افغانستان په جغرافیه کې ژوند کوي، هغه ډېره کمه جغرافیه ده. د بلوچستان ډیره خاوره چې ده هغه د پنجاب د ولکې لاندې ده، او بیا وروسته د ایران د ولکې لاندې ده. او زموږ سره چې کوم بلوڅان دي هغه ډېر زیات لږ دي. ما خپله د هغې هغه کومه جغرافیه چې د افغانستان کتله نو هغه ډېر زیات کم دي. ځینې په پاکستان خج شوي ځینې کسان بیا داسې نظر وړاندې کوي چې دې سره د افغانستان به هم ځینې خپله خاوره به یا خپله جغرافیه به د لاسه ورکړي، مګر دا ناممکنه ده، ځکه چې هلته دومره بلوڅان شته نه دي، او په کومه سیمه چې آباد دي هلته مو سره ټول پښتانه دي. نو موږ سره د بلوڅانو دومره خاوره نشته. بلوڅان خپل هم په دې باندې پوهېږي، او په بلوچستان کې خو بیا یوازې تنها بلوڅان نه دي، هلته خو ځینې داسې سیمې دي چې هلته مطلق د پښتنو اکثریت دي، او بیا ځینې داسې دي چې دا بلوڅان او پښتانه مخلوط ژوند کوي. خو دا اوس چې دوی لږ لږ مخالفت کوي، ځکه همدغلته په دې بلوچستان کې پښتانه او دغه چې دي د بلوڅانو په منځ کې چې دا نفاق راولي، دا هم د پنجابیان راولي او د هغوی استخبارات راولي. هغه دې په خاطر باندې چې په بلوچستان کې ځینې وخت کې دوی داسې ګوند ته ډېره زیاته برخه ورکړي، او یا یو قوم ته ډېره برخه ورکړي چې هغه بل قوم بیا خپله کله چې حق غواړي نو هغه داسې فکر کوي چې دا حق موږ ته د بل قوم یا بلوڅ نه دی راکړی، یا بلوڅان داسې فکر کوي دا راته د پښتنو د بلوچستان نه دی راکړی. نو هغه اصلي خپل دښمن هیر کړي، بیا دوی خپلو مینو کې سره په نفاق باندې اچوي او دغه جنجال جوړوي. نو که چېرته پاکستان تجزیه شي او هغه بیا د هغوی د کنټرول نه راوځي، نو بیا دغه ځای کې چې دا کوم مخالفتونه په دوی په منځ کې پیدا کېږي دا به هم ورک شي. بل دا کار دی چې دغه دی دا اوس خو موږ په دې باندې پوهېږو، ځکه چې
که چېرته دغه د لوی افغانستان خبره کېږي یا کوزه پښتونخوا کې کله پښتانه افغانستان غواړي نو بیا هماغه شانته پنجابیان چې دي یا د پنجاب استخبارات چې دي په افغانستان کې خپل لاسپوڅي لري ځینې ایجنټان لري هغه بیا هلته چې دي دوی هڅوي چې هغه هلته بیا د افغانستان د نه منم خبره پورته کړي خو هغه ډېر زیات کم دي هغه ډېر په اقلیت کې دي نو هغه شته ځینې خرڅ شوي ضمیر خرڅه د پاکستان ایجنټان شته دی زموږ په هېواد کې هم شته پخوا مو دا څو لسیزې خو پکې لا نور هم بیا ډېر زیات کار کړی دی خپل ایجنټان یې لا نور هم پسې زیات کړي دي نو ګوره د پاکستان په تجزیه کې ګوره موږ لوی افغانستان طرف ته ځو که بلوچستان د افغانستان سره یو ځای هم نشي خو بیا هم که هغوی چېرته یوازې خپلواک بلوچستان جوړوي هغه به هم بیا د افغانستان سره ډېر یو ښه اړیکې لري او بل موږ به دغه سمندر ته ډېره په اسانۍ باندې لاره پیدا کړو ځکه هغه به بیا د پنجاب د کنټرول لاندې نه وي هغه به آزاد خپلواک بلوچستان وي خپلواک آزاد بلوچستان یې خو به داسې چې هغوی به خپل حق او هغه کوم دغه چې دی هغه به خپل ترلاسه کېږي ځکه چې هغه یو ډېر مظلوم قوم دی ځکه پنجابیان په هغوی باندې ډېر ظلم کوي ډېر زیات وګړي د هغوی مړه کړل بیا ځینې وخت دوی داسې مثال راوړي چې اسلامي ملک کمزوری کېږي نو اسلامي ملک چې په نورو قومونو باندې ظلمونه کوي او د هغوی استحصال کوي او هغوی ته خپل حق او حقوق نه ورکوي د هغوی د ژبې حق د هغوی د ځمکې د وسایلو حق دا ټول نه محروم ساتي نو خپله به هغه قومونه بیا غږ پورته کوي نو ځکه د شلې که موږ وګورو موږ هر یو که پښتانه یو که دا نور دغه سو خپل هغه شخصي ګټې چې بیا راشي بیا خپل حق نه تېرېږو خپل ورور ته هم نه تېرېږو د خپل ورور سره هم هغې ته بیا ګذشت نه کوو په هغه وخت کې بیا موږ اسلام او ایمان هر څه بیا رانه هېري مګر چې کله بیا داسې د ولس خبره راځي ځکه موږ هغه دا پښتانه چې سو هغه ولسي ګټو ته ژمن خلک نه یو په هغه وخت کې موږ بیا اسلام را مخې ته کوو ځکه موږ د یو بل چا د مفکورې دپاره کار کوو د هغې زموږ د یو څو پیسو په مقابل کې د هغې یو ګټې موږ ته مقدمې شي بیا د هغې دپاره کار کوو دا چې دی دا بیا بهانې کوي همدغه خلک بیا یو که کله داسې یو موقع برابرېږي چې پاکستان تجزیه طرف ته ځي یا اقتصاد ضعیفه کېږي یا پښتانه بلوچستان د هغې په مقابل کې راپورته کېږي نو تر څو پورې چې پنجابی چغه وي هلته مخکې د هغې ایجنټان د هغې نه مخکې په چغو شروع وکړي خپل غږ پورته کوي چې هله د پاکستان په تجزیه کې به بیا دغه ته نقصان دغه افغانستان ته پکې نقصان دی افغانستان ته پکې نقصان نشته د افغانستان لپاره پکې لوی ګټې دي ګوره که بنګالیانو ازادي واخیستله نو هغه خو د هند استحصال لاندې نه دي او نه د هغوی هلته حکومتونه بدلولی شي بلکې اوس هم هغه بنګالۍ صدر اعظم چې واخو هم دغه ته وتښتېدله هند ته وتښتېدله نو داسې چل دی او بل هغوی د پنجاب نه خپلواکي واخیستله ځکه دا خو هم څه اسلامي فوز نه دی دا د پنجاب دوی پې هلته خپل حکومت کوو د هغوی ټول هر څه چې دی یو اقلیت ځکه په هغه وخت کې د مغربي پاکستان چې د اقلیت و یو اقلیت پاڅېدو په اکثریت باندې حکومت کوو د هغوی په خاوره کې د پنجاب فوز پروت و نو دوی خو د اسلامي اصولو نه بیرته کار نه اخیستو داسې نه ویل چې دغه ته د هغوی دغه خاوره چې ده او د هغوی دغه ژبه د دوی استحصال یا د دوی موږ د خپلې خاورې د مدنیاتو یا وسایلو یا د ژبې نه محروم نه کړو دا بنګالیان قوم باید هغې ته خپل حق ورکړو مګر نه دوی د هغه ځای نه هر څه راوړل هغه بیا په دې مغربي پاکستان کې صرف او صرف په پنجاب په لاهور اسلام آباد پنډۍ او په دغه منطقو باندې بیا هغه ټوله بودیجه د بنګال مصرفوله که تاسو وګورئ تر یو اویا کاله پورې به دغه پاکستان دغه سیمې چې وي دغه د پنجاب دا ډېر پرمختللي تللي او بل اقتصاد به هم د دوی قوي و ځکه چې دغه ځای باندې به دوی د مصارف نه کول هغه بیا ټول په دغه فوز باندې کول ځکه چې هغه د خپله د بنګال په پیسو باندې به بېرته د بنګالیانو استحصال کوو ځکه هغه ځای نه بیا دوی به بیا په هغه پیسو باندې په هغه بودیجه د بنګال فوج بیا قوي کوو بېرته بیا ورلو په هغې باندې بیا هغه بیا غلامان کول او په هغې باندې بیا بېرته د پنجابیانو حکومت راته لکه څنګه چې انګریزان راغلي ولته په دې بری صغیر په خلکو باندې په مسلمانانو هندوانو باندې بیا ټکس لګوو هم د دوی پیسو د پیسو په مقابل کې بېرته هغه هندوان او مسلمانان په بېرته په فوج کې د انګریزانو نیول هم د دوی په پیسو دولت باندې بیا بېرته خپل هم دغه بری صغیر خلک غلامان کول ځکه چې هغې به هغه ټکس راټولوو او د ټکس په مقابل کې به بېرته هغه فوج به بېرته جوړ کړو او فوج باندې به بېرته د هغوی د هغه قومونو استحصال کوو نو دا کار پنجابیان هم کوي نو داسې چل دی چې په کار دا ده چې موږ خپله پښتانه بلوچستان دې ته وهڅوو چې تاسې د پنجاب د غلامۍ نه ځان خلاص کړئ پښتونخوا خاوره باید د افغانستان سره یو ځای شي او بلوچستان هم
که دا غني هغه هم کولی شي د افغانستان سره یو ځای شي او لوی افغانستان جوړ شي. موږ په دې پوهیږو ځکه چې دغلته په دې سیمه کې نور هم ډېر هېوادونه دي چې هغه ځینې د دې کار سره په مخالفت هم ښکاره کوي. خپله په داخل افغانستان کې هم ځینې داسې موږ کې داسې خلک شته په افغانانو کې په داخل کې چې هغه هم ځینې پکې ګلخانان دي. زموږ نه زیات د افغانستان نه زیات ژمن چې دي هغه پنجاب ته دي، هغه پنجاب او پاکستان ته دي. راسه صاحب تاسو خبرې وکړئ ان شاء الله تعالی. زه بېرته بیا هم خبرې کوم، خبرې به کوو خو په قراره ځکه موږ دوه درې ځایونه آنلاین یو که نه فرق نه کوي. زه به دا ادبي ګورم که بیا کله چا کوم یو کومنټ کوو چې هغه دلته راخلو هغه به بیا دغه کوو ښکاره کوو. بالکل بورا صاحب ته سره کمنټونه ګوره نو تا خو ولا ډېرې مفصلې خبرې وکړلې. یعنې د پاکستان په تجزیه کې نه یوازې بورا صاحب د افغانستان ګټه ده بلکې د ټولې منطقې د ټولې دنیا په دې کې ګټه ده. او مخکې د دې نه چې په دې ارتباط یو څو خبرې ولرم د بلوچستان او د بلوڅو په ارتباط باندې بورا صاحب کله چې لوی افغانستان هغه وخت چې لوی افغانستان و ته پاکستان جوړ شوی نو په دغه خاوره په دغه کې منطقه کې اکثریت پښتانه او بلوڅ دیو مشترک ژوند کړی دی. دغه تاریخ یعنې په تاریخي لحاظ دیو ټول عمر سره ډېرې ښې اړیکې او ډېر ښه مناسبات لاسته یعنې هغه ښه ارتباطات او ښې دغې لرل دیو سره په دغه ټول د تاریخ کې. نو هیڅ وخت د پښتنو او د بلوڅ په منځ کې نه کوم دغسې مشکل پیدا کېږي او نه به پیدا شي. او زه مطمئن یم چې هغې دې ته همیشه لیواله دي چې هماغه کوم لوی افغانستان چې مخکې و همدغه په دغه محیطه کې داسې یو دغه هماغه لوی افغانستان جوړ شي ځکه دا د ټولو په ګټه ده. نو دلته پاتې شوه د ایران موضوع ځکه چې هلته خو په ایران کې بورا صاحب اکثریت د بلوڅو منطقې شته دی هلته. نو هغه ایران هم اوس غواړي چې په یو شکل د اشکالو کې یعنې که هغه که په پاکستان سره نه یا ته په افغانستان کې یا په منطقه کې یو تشنج یو حالت منځته رامنځته کړي چې دغه نقشې یا دغه کوم دغه چې را روانه دغه خلک چې خپلواکي یا دغه خپل قومونه چې خپل دغه غواړي د دې مخنیوی وکړي ځکه د دې په ایران هم په دې کې تاوان دی او زیات تاوان خو پکې د پنجاب چې هغه ټول عمر په همدغه منطقو کې چې دغه 80 کاله څنګه دغه منطقه جوړه شوې ده به خصوصا بورا صاحب دا د آزاد قبایل چې دغه وخت جوړ شوي په هغه وخت کې زما په یادېږي چې هلته هغه د خپله یعنې په هغه کارخانو کې به هلته تر سلاګانو پورې تر کلشینکوفو پورې تر هر څه پورې به په دغه منطقه کې جوړېدل او دغه منطقه دغه په کلونو باندې دغه استعمال شوله پنجاب استعمال کړله په مختلفو شکلونو باندې د خپلو ګټو په خاطر باندې. نو ټول عمر پنجاب دغه کار کړی دی. نو که چېرته لوی افغانستان جوړېږي او بیرته پاکستان تجزیه کېږي نو په دې کې د افغانستان خو پکې ګټه ده ځکه چې افغانستان به خپل هغه تاریخي خاوره او هغه خپل یو ملت او هغه یو کلتور یو عنعنات یو خاوره به شي. دا به یو څو کاله یو څه مشکلات ولري په خپل وخت زمان سره ولې بیا هم چې یو ملت یو هدف یوه خاوره او یو ملي ارزښتونه نو انشاءالله افغانستان به بیا ډېر زر ترقي وکړي او د منطقې په سطحه به یو غښتلی هېواد وي. نو په هر لحاظ باندې که موږ ووایو بورا صاحب د پاکستان تجزیه اوس دغه حالاتو ته په کتو سره چې دا موږ وینو ځکه دغه ټول سیستم په اقتصاد ولاړ دی او د پاکستان اقتصاد ورځ په ورځ مخ په زوال روان دی او حتی هغه خپل نور هم همیشه دغه په قرضو باندې اخته دی چې نورې قرضې دغه کړي او ځکه دغه نظامونه نو ټول عمر په قرضو او په دغه باندې نه چلیږي او دا نو دلته هغه کوم څه پورې چې دغه پنجاب کم عاید درلوده یا هغه کم بزنس چې درلوده همدغه پښتنو همدغه بلوڅو باندې په دغه منطقه کې دغه کومه لوبه چې د بل چا وه یا د دیو پکې کمیشنکاري کوله یا هر شی چې و په همدې باندې بورا صاحب همدغه پنجاب ژوندی و ځکه چې هغه پنجاب خو که تاسې وګورئ هغې خو کم داسې کم طبیعي زیرمې یا کم داسې کم عایداتو صادراتو او دغه کم داسې کم دغه شی نه لري چې هغه هغې باندې هغه یا د هغه دولت ور باندې هغه نظام ور باندې وچرخېږي خو دغه ټول همدغه د پښتنو منطقو کې چې دغه که برق دی که دغه طبیعي دغه دي کاڼي دي که دغه هر څه دي هم د دیو په واک کې دي همدغه پنجاب ته ځي بیا پنجاب چې هغه هر رقم زړی چې په کوم ځای مصرفوي هغه په خپله خاوره په خپل هغه ښارونو باندې بیا هغه مهمې پروژې چې دي هغه بیا هلته تطبیقوي او ټول هر څه د پښتنو دي هر څه د بلوڅ دي. نو دغه ټول عمر دغه کار شوی دی بورا صاحب او دې ته لازمه دا ده چې دغه د پښتنو دغه سیاسي شعور دا په پښتنو کې پیدا شي چې ورور هغه پښتانه خپل حق وپېژني خپل
حقوق پیژنې، د څه دپاره ژوند کوي، ولې یعنې دغه ټول دغه تاریخ مطالعه کړي، دغه منطقه مطالعه کړي، ځکه چې داسې اوس دغه 21مه پېړۍ داسې حالت ته دغه سیاستونه روان دي چې د هېڅوک د دې پیشبیني نشي کولی. نو همیشه باید پښتانه دغه ته ډېر زیات په دغه متوجه اوسي چې دا خپل یووالی، خپل وحدت، او په دې کې د ټولو پښتنو، د ټولو افغانانو ګټه ده په دې کې. او دا نو به داسې کېدی شي چې انشاءالله یو باثباته هېواد چې دلته جوړ شي، چې هغه یو قوانین ولري او هغه کوم په عملي شکل پیاده شي، نو بیا به انشاءالله دغه ټولې دغه پټه ځایونه چې دغه چې څه خلک روزل کېدل که اخوا او که دې خوا او که هر چېرته وو، نو انشاءالله دغه ټولې معاملې به پاکېږي او افغانستان به انشاءالله ورځ په ورځ د ترقۍ په مخ روان وي. نو بورا صاحب خبرې ډېرې دي، که تاسې څه لرئ بیا به انشاءالله زه به وروسته سره خبرې وکړم. نه خبرې خو به انشاءالله تعالی کوم. بل دا کار دی چې دغه دی دا موږ باید داسې وکړو چې دا پروګرام چې دی اوس خو د ټیک ټاک ته ځي، هغه د ټیک ټاک ملګري چې کله بیا موږ ته میسج کوي موږ هغه نشو کتلی که نه، لکه چې هغه هم بیا خیر سره دغه کړو پکې سیستم برابر شي، نو بیا به ښه ځکه چې زه بیا ګورم که نه، که بیا هغه ځای نه چاته ښکاري چې بیا هم که میسج کوي چې موږ ته ښکاره شي. موږ خو نن بیا سبا ته موږ به د خیر سره بیا که وشو انشاءالله تعالی که وخت و، نو بیا دا ځینې داسې مسلې به هم راخلو لکه د شعور، عقل، او بیا د دې سره لکه څنګه موږ د خلکو په شعور باندې کار شو کولی یا د هغې پوهاوي دپاره باید موږ څه وکړو چې څومره زموږ په وس کې، خاص کر د لوی افغانستان دپاره چې موږ ځکه زموږ مقصد د لوی افغانستان جوړېدل دي، او دا په جنګ نه بلکې دا به داسې جوړېږي انشاءالله تعالی چې کله د کوزي پښتونخوا پښتانه اکثریت په دوی پوه شي چې دوی تر لا اوسه پورې د پنجاب د حاکمیت لاندې ژوند تېروي، نو هغه چې دا په دې باندې پوه شي ځکه دا لاره چې ده ما چې ویلې دا د بلوڅانو هغه خپله د ازادۍ لاره چې ده هغې موندلې ده، هغې هغه خپل فکر او هغه ځان ته چې کوم هغه ډایرکشن دی یا هغه کوم منزل چې دی چې دوی باید ورسېږي، هغه صرف د خپلواکۍ منزل دی. هغې دپاره هغوی قرباني هم ورکوي، کار یې ورته شروع کړی دی او د هغې دپاره لکه عملي میدان ته راوتلي دي. مګر پښتانه چې دي هغه تر اوسه پورې لا په دې کې زموږ په دغه خلکو کې پښتنو کې لا دغه ضد دي، دا اوسه پورې د پاکستان سره چې شانه بشانه یو خو داسې دی چې دوی د پنجاب فوج دومره ظلمونه کړي دي چې خلک یې په خلکو کې دا ویره ډار زیات کړی دی چې ځکه دوی خو بې د کومې دغه نه محکمې نه خلک راپورته کوي او بې یې هغه چې دی ولي یا یې ځوروي یا یې ټکوي، نو هغه خلک هغه د دوی دغه ظلم چې دی دا روان کړی. نو ځکه دا ځینې چې هغه ډېر پوهه دي هغه هم بیا ځینې وخت کې غلي پاتې کېږي، ځکه ډېر پښتانه بندیان شول، ځینې لکه ګیلمن وزیر مخکې لکه داوړ د عارف وزیر، یعنې دا ټول شهیدان شولو مګر بېرته چا یې پوښتنه ونه کړه او نه یې چا غچ واغوستو. نو بل دا کار دی لکه دا خپله مفتي شاکر چې وفات شو خلکو هغه هم لکه بم یې ورته یې صرف د منځه یې ویوړو. نو دا داسې دی چې ځکه دغه چې څوک هم غږ پورته کوي او هغه یو احساس د خپلواکۍ لري یا د خپل د پښتنو دپاره غږ پورته کوي، هغه به دوی نه پرېږدي. نو دغه هم راغلی دی دا زموږ شیرګل محمدي ورور سلام یې رالیږلی دی. مننه شیرګل صاحب. زما د خوا هم ورته سلامونه، والا کور یې ودان چې موږ تعقیبوي، خو دا زموږ پروګرامونه هم داسې که نه لږ غیر منظم شو دې خاطر باندې. بورا صاحب تاسو ډېرې ښې موضوع ته اشاره وکړه، زه یو دوه خبرې لرم. ښه ګورئ د افغانستان خو یوازې موږ د پښتونخوا یا دغه سره خو موږ سرحد نه لرو یا د آنلاین دغه لیکه خو نه لرو. ګوره موږ د ایران سره اوږد سرحد لرو، د ازبکستان سره لرو، د تاجکستان سره لرو، حتی د چین سره موږ یو اندازه سرحد لرو. ګوره دغه ملکونو کې اوس چې یو باثباته حکومتونه دي، یو باثباته دولتونه دي، نظامونه دي، هغه قوانین مقررات دغه ټول سیستم هلته برابر دی. دغه خلکو سره زموږ هیڅ نه مشکل نه دی راغلی د افغانانو په دغه ټول د تاریخ کې. که تاسې وګورئ زموږ هیڅ نه هلته مشکل هغه ځکه هغه خلکو زموږ په خاوره باندې یعنې داسې مستقیمه مداخله نه ده کړې، هغه دغه ګوتې پکې نه دي والي، خلک یې نه دي روزلي، فتواګانې راته نه دي را صادر کړي، کوم بل کار یې نه دی کړی، ولې هغه نورمال مناسبات دغه خلکو سره موږ ساتلي دي. ولې تاسې کوم تر اوسه پورې د یو افغان د خولې نه اورېدلي دي چې هغه یو ازبکي یا یو ترکمن ته یا یو بل ته په بد نظر وګوري یا کوم دغه وکړي ورسره، یا یو تاجکي ته حد اقل یا ایراني ته
خو ولې دغه څه چې مسله چې ده دغه ټوله زمونږ همدغه په لوی افغانستان کې ده، په دغه پښتونخوا کې ده، ځکه چې دلته دغه خاوره زمونږ دغه یو قوم دی، یو ملت دی، په دغه کلونه په زرهاو کلونو دغه خلک دلته ژوند کړی دی، دغه خپله جغرافیه لري، په دغه باندې نیکونو پلرونو دغه ژوند کړی دی، په دغه باندې ډېرې زیاتې قربانیانې دغه پښتنو ورکړي دي. دا چې دا 15,000 کاله تاریخ موږ ویو، دا خو عادي خبره نه ده بورا صاحب. یو بل څوک ولې دغه تاریخ نه لري؟ ځکه په دې کې په افغانانو کې دغه غیرت او دغه شجاعت او دغه کې شته چې تر اوسه پورې دغه خپل ملیت دغه خپل قوم یې همداسې ژوندی ساتلی دی. نو دا د 15,000 کاله تاریخ چې دی دا په دې باندې یو پلټنه یا تحقیق یا ریسرچ وشو په ډي ان اے د پښتنو. نو دا غنم دا دغه شره دا ان جوته شوی د ښکارا شوی دا او دا دغه چې د پښتنو د 15,000 کال نه بلکې زیات تاریخ دی زمونږ غمشر کوم دغه چې د پښتنو نه چې د پښتنو نسل ته شروع شوی دا تقریبا دا واقعا دا خو بس په تاریخ کې 15,000 خو اوس هغه ساينسي لحاظ باندې دا پروف وینه په ثبوت پر رسیدو چې پښتانه رښتیا د 15,000 کالو نه زیات تاریخ لري. ان دغه کوم ډي ان اے کوم ټیسټونه چې روان دي د پښتنو په هغه کې دا دغه شوی دي ثابت شوی دي چې دا رښتیا د 15,000 کال نه زیات د پښتون دغه کېږي. او باور سه یو بل خبره په دغه یو په دې 20مه پیړۍ کې چې تاسو ګورئ یعنی د ډېر کم د غیر دغه د کوریا د شمالي او جنوبي کوریا نه نور کم مملکتونه کم قومونه سره بیل شوي یا بیت سره خپل ازادي غسل یا سره یو ځای شوی دي. تاسو وګورئ ک په دغه شو په دغه یوګوسلاویا کې دغه کنه شرقي اروپا کې دلته وستاسي دغه وخت 3 دولت ولې وشه تاسو ته ورشي وګورئ هلته وس تقریبا 15 حکومتونه دي ځان ته مستقل دولتونه دي. همداسې که تاسو افریقا ته لاړ شئ همداسې افریقا کې لاتین امریکا کې یعنی دغه پښتانه دا نن دا به سبا یو ځای کېږي ځکه چې دا یو قوم دی دغه یو وینه ده دغه یو کلتور دی یو عنعنات دی یوه ژبه ده حتی دغه ټول هر څه زموږ مشترک دی. ما یو څو ورځې مخکې به وراسې یوه ویډیو ولیدله د کونړ نه یو کوم چا کړې وه هغه دغه د سیند په غاړه ولاړ دی نو خواته کلی دی او دغه یو سیند دی په منځ کې نو دې سره چې بیا د کم کله دغه مسله شي یا کومه فاتحه یا کوم دغه یو خپله سره د نږدې خپله د کاکا زامن دی هغه هلک ویله چې دا زمونږ د پلار د ترونو زامن دي یعنې خپل هم دي سره ولې موږ هغه اوس هغه مړی او ژوندی دی سره نه کوو یعنې هغه مړی او ژوندی د سیند دا غاړې نه په خبرو او په دغه باندې دغه خپل دغه سره لمانځي یعنې تر دې سرحده پورې در حاله کې چې دا یو خلک یو ژبه یو ملت یو قوم یعنی هر څه سره یو دی دا هیڅ امکان نه لري دا نه 10 کاله نه 20 کاله وروسته نه دا افغانان سره دا پښتانه به سره یو ځای کېږي دا هیڅ د امکان نه وتلې خبره ده. اوس عملی کار روان دی ځکه د تجزیه مسلې د پاکستان ځکه راولاړې شوي دي ځکه چې هلته بلوچستان چې دي هغه ډېر نږدې شوي دي ځکه هغې عملي کار چې کله شروع کړو نو اوس د هند هم دا غوښتلي دي چې دا هندیان چې دي دا باید د دوی حکومت په رسمیت باندې وپېژني او که چېرته له هند حکومت په رسمیت باندې وپېژنو نو د دوی په دغه تحریک او دغه مبارزه کې به ډېر زور راشي او چې کله پکې زور راغی نو دوی به بیا په ډېر لږ وخت کې ان شاء الله تعالی خپل خپلواکۍ ته ورسیږي او چې هغه خپلواکۍ ته ورسېدل بیا به نو دغه پښتانه چې په پښتونخوا کې دي بیا دوی ته لاره واضح او ثابته به وي چې بیا دوی خپل خپلواکۍ ترلاسه کړي. صحیح ده هغه دوی داسې فکر کوي چې د دوی د پنجاب سره په یو ځای پاتې کېدلو کې ګټې دي هغه دوی داسې فکر کوي چې لکه په پښتونخوا کې دا غرونه زیات دي دا زراعتي ځمکې کمې دي مګر داسې نه ده ځکه چې دغه که د پنجاب ځمکې مو اوبه کېږي هغه هم دغه د پښتونخوا نه ورته اوبه ځي د افغانستان نه اوبه دي. بل دا کار دی که موږ وګورو قطر خو او په عربستان کې لکه د کرنې ځمکې ډېرې کمې دي مګر هغوی چې دی دغه خپل هم دغه مدنیات او هغوی دومره پیسداره کړي دي چې اوس امریکایانو ته څومره ډېرې پیسې ورکړي اول ته خپله سرمایه ګزاري کوي نو دا یوازې لکه زراعت دا نورې قیمتي کوم مدنیات یا وسایل چې په کوم هیواد کې هغه به هیواد چې هغه ډېر موړي بیا هغه د غلا او یا د خوراکي کوم دغه چې دي دا مواد دا ډېر په اسانۍ باندې بیا اخلي ځکه هماغه پیسې چې ته ولرې بیا ته هر څه شي اخیستلی. اوس چې دی د پښتونخوا نه چې دغه څومره وسایل دي دا ټول لاسن فوز یې اخلي فوز یې خرڅوي بېرته پرې هماغه فوز چې دی خپله عیاشي پرې کوي او خپله اسلحه او تجهیزات ځان دپاره برابروي او بېرته هم دغه نور قومونه غلامان کوي.
ځکه نو دغه چې دی دا پیسې چې د پښتونخوا مدنیات دي یا د بلوچستان دي، ځکه دغه ټول په دې باندې پنجابي فوز پر راسن واکمن دی. هغه یو خود دی د سی چې هغه مرکزی حکومت هم پنه دی، ټول واګي چې دی هغه د فوز سره دي. ځکه دغه فوز چې دی چې دا یو لکه چې څومره دوی لکه کرپشن هغه فساد چې څومره په پاکستاني فوج کې دی، بل په یو فوج کې هم دی، او دغه پیسې چې او بیا دغه باوجود دومره سلاګان او د نور وسایل چې دوی اخلي، نو دا خاصه نه غسل کیږي. دا چې دی هم دغه د پښتونخوا او د بلوچستانو مدنیات دي چې راسن خرڅيږي، نه بیت دغه ثبوت یا ولایتونو ته نه بیت کوم دغه د ګټې نه څه کوم برخه ورکول کیږي، هغه چې په غولس باندې بیت د ولس د ګټو لپاره استعمال شي، بلکې دغه ټول چې دي دغه فوز طرف ته ځي. نو دا چې دي د پښتنو وخیدل په کار دي. بلوچستان خو خپل هغه د یخ شوی دي ان شاء الله تعالی، او څوک چې د یو کار د لپاره کوخخ کوي یا زیار وباسي، نو هغه بیا خپل مقصد ته رسیږي. چې هر چا د خپل مقصد لپاره قرباني ورکړي دا مقصد هغه ته رسیدلی دی. ځکه الله هم دغه خلکو مرسته کوي چې څوک خپل د یو څه لپاره هڅه وکړي، کوشش وکړي، نو بیا خپل منزل ته الله پاک هم سره پکې به مرسته کوي، هغه ځای ته رسیږي. نو تر څو پورې چې انسان خپل هڅه نه کوي، نو بیا هغه سره هغه قوم سره به الله پاک هم کومک کوي او مرسته وسره نه کوي. نو بلوچستان خپل هڅه شروع کړي، خپل زیار، خپل کوشش، خپل قرباني د چمتو دي. نو چې کله هغه چمتو دي، نو بیا الله پاک هم به د قومونو سره به کومک کوي او دغه حالات بدلوي. دا و چې دومره فقر او غربت چې په بلوچستان کې دی، په دغه نورو صوبو کې بیا هم کم دی، او دومره موړ او د مدنیاتو په لحاظ باندې قوي صوبه چې دا هغه د بلوچستانو ده، مګر غربت پکې د ټولو نه ډیر زیات دی. ځکه د استحصال کېږي څه چې راځي هغه د پنجاب جنرالانو او کرنیلانو واغیو دغه پیسې ځي. نو دا کار په کار دی، موږ به د خیر سره راځو. بالکل باور صاحب چې د څو پورې سیاتم خي او روغي، نو د خیر سره راځو او ژوندیو. باور صاحب کچیرته اوس په دې زمونږ د پښتنو په خاوره باندې یا د لوی افغانستان په خاوره باندې کدا که خاوره زمونږ په واک او زمونږ په کنټرول کې کایواز مونږ د دې د اوبو مونږ مدیریت کو او بندونه ور باندې جوړ کو، یعنی مونږ کولای شو چې تا دغه همسایه ملکونو ته برق صادر کو. دا یو دغه یعنی دا ډیر عادي، یعنی دومره دغه مشکل کار هم نه دی. او بل کم دغه زمونږ کوم غرونه او د کم چینی او دغه درې چې مونږ لرو، یعنی کومنګ کولای شو دغه ټول دنیا ته خپل معدني اوبه کله کدا بوتلو کې چې دی دلته ډیر زیات ارزښت هم لري. او زه د فکر کوم چې په آینده کې به دغه د سکول اوبه ارزښت نور په ټوله دنیا کې نور هم پسې زیات شي، ځکه چې د حالات هم دغه روان دي چې دغه د اوبو مشکل پیدا کېږي په دنیا کې. ولې دا چې موږ په هغه طبیعي لحاظ باندې افغانستان ښه غرونه، ښه سیندونه، ښه چینې او ښه دغه لري، هلته فقط یو عادي ماشینونه ایښودل او هغه د غرونو د بیخونه دغه تصفیه اوبه دغه کول، پاک کول او ټولې دنیا ته موږ کولی شو صادر کړو. یعنې زموږ یعنې دغه یو عادي یو مثال ما راوړو که نه. غیر د دې نه موږ په لوی افغانستان کې ښه هر شی لرو، په هغه طبیعي لحاظ باندې موږ ګاز لرو، موږ تیل لرو، موږ لاجور لرو، موږ زمرود لرو، چې شی موږ نه لرو او د هیڅ نه موږ استفاده هم نه ده کړې. حتی موږ زغال سنګ ښه په کیفیت باندې زغال سنګ لرو. دا چې موږ نور شی لرو خیر په هغه صورت باندې یوازې دا زموږ اوبه چې کنټرول شي باور صاحب دغه موږ ټول ور باندې موږ ښه یعنې خودمختاره کېدلی شو. دغه انشاءالله دغسې کانال لکه چې دا د قشرپې کانال جوړ شو، داسې یو دوه درې کانالونه نور هم د افغانستان په دغه سیندونو کې تاو راتاو شي چې دغه زموږ دښتې او دغه بیابانونه سره چې ټول دغه کې شنه کې موږ هیڅ چا ته ضرورت نه لرو، هیڅ ملک ته موږ ضرورت نه لرو. هلته موږ کولی شو چې نورو ملکونو ته صادرات دغه کو ولیږو. نو د لوی افغانستان په جوړېدو کې د ټولو ګټه ده باورا صاحب، او خصوصا اته موږ سره به دغه نور ملکونه آبادي، اته موږ به پنجاب ته ډېر ښه یعنې هغه خپل تجارت او بزنس به ورسره زموږ ډېر ښه، ځکه هغې خو شی نه لري. یعنې بیا هغې مجبور دي چې زموږ دغه هر شی چې دي هغه په ښه قیمت واخلي، که هر رقم کېږي، یعنې هغې به زموږ ته یو مجبوریت ولري. او پخوا کې دغه
خواته دغه زموږ نور همسایه ملکونه دي، که هغه که ایران دی او که چین دی او که پسې ازبکستان او که دغه دي، یعنې دغه ټولو سره موږ کولی شو چې په آینده کې دغه خپله د زراعت د لارې ورسره ټولو سره ډېر ښه تجارت، ښه صادرات، ښه بزنس ورسره ولرو. دا هم د منطقې په ګټه تمامېږي، هم زموږ په ګټه تمامېږي، هم د افغانانو په ګټه تمامېږي، او هم به همدلته یو ملي نظام، هم د یو د لوی افغانستان یو نوم به وي، هغه به یو تاریخ لري، او هغه به همداسې په منطقه کې هم دغسې یو ژوندی هېواد پاتې کېږي انشاءالله. نو بابا صاحب خبرې ډېرې دي، ځکه تاسې هم چې لرئ به انشاءالله نور دوستان هم کله کله دعوتوو چې راشي له خیره سره زموږ سره پروګرام کې برخه واخلي. انشاءالله تعالی سبا یا بل سبا ته به ډاکټر صاحب موږ سره وي. هغه خپله ما ورته دا څو ورځې کېږي نه دي ویلي، نو سبا لکه وشو زه به هغې ته د خیر سره یم چې بیا راشي. بیا یو بل پوهنتون استاد انشاءالله تعالی بیا هغې ته هم ویو په نوبت به راځي. اول ما ویله چې د پروګرام سټوډیو سره موږ خپله بلدتیا پیدا کړو یو دفعه، نو هغه اوس کار روان شو په خیر سره، نو اوس به بیا د خیر سره دخو. نن ما ځکه زه ټکه مصروفه شوم، هغه سلایډونه مې هم نه جوړ کړي، ګنې ما غوښتل چې ځکه هغه سلایډونه چې بیا ښیي، ځکه چې بیا کار موږ ته اسانېږي، ځکه هغه موضوع بیا نور هم دقیقه شي، ما یو طرف باندې د سړي فوکس وي، نو بیا دغه هغه څه مقصد چې هغه بیا ملګري په ډېر لږ وخت کې موږ هغې ته کولی شو دغه کړو، ورسره شریک کړو. نو انشاءالله تعالی په راتلونکي کې بیا به ځینې ویډیوګانې باید موږ سره ما سره وي، خو هغه وخت کم و، ځکه دغه ناوخته و، نو هغه ما ونه شو کولی چې هغه برابر کړم ځان سره سټوډیو ته راوړم. نو انشاءالله تعالی په راتلونکي کې به بیا ځکه هغه ډېرې ښې ویډیوګانې دي د ثبوت په دغه باندې چې بیا ملګري خپله واوري نه، چې هغه ما پرون ویلي، خو زه به انشاءالله تعالی زه هغه ویډیو به راوړم، ځکه اوس هغې باره کې زه خبرې نه کوم فعلا. نو بس پروګرام به ختم کړو. بالکل بابا صاحب تورته هم شو ورو نو ملګرو تر بله ویډیو پورې یا بل پروګرام پورې په لوی الله جل جلاله سپارم. خوشحاله، ارامه او سوکاله ژوند ولرئ. د الله جل جلاله په امان، د بیا په هیله.